کابل نیوز ګران لیدون کو سلام ربلی تخرا خلاص په کابل کې دو خنړیو چاودنو نو روسته چې په سوزینو کې وشللې په لوګر کې وشللې کابل کې وشللې د افغانستان یو هیئت د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په مشرۍ اسلام آباد ته لاړ. د هیئت سره د افغانستان د ملي امنیت رئیس او د دفاع وزارت سرپرست هم شامل وو. توقع دا و چې دوی به د افغانستان غوښتنې په جدي شکل هلته مطرح کوي او یو قانع کوونکی ځواب به ورنه واړي. هغه کسان چې په دغه بریدونو کې لاس لري د دې بریدونو شاته دي او زموږ د ملي امنیت د اطلاع په اساس هغه کسان د کرښې اخواته دي، هغه کسان وسپارل او دغه مراکزو چې د افغانستان په وړاندې تخریب کاری کوي په دې اړه به خبرې کیږي. دراصلو د راپورونو په اساس باندې د دغه هیئت نه سوړ هرکلی وشلته څنګه چې لازمه وه هغسې لیدنې کتنې ورسره ونه شوې او دغه ژمنه ورسره وشلله چې تروریزم په وړاندې به سره همکاري کوو لکه څنګه چې پخوا شوي مشخص کوم ځواب نه دي ویل شوي. نن په همدې موضوع باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی صدیق منصور انصاری. انصاری صاحب د افغانستان د مدني ټولنې د فدراسیون مشر دی. زمونږ بل میلمه دی انجینر صاحب رحیم ستار، سیاسي چارو شنونکی، او ښاغلی زبیر شفیقي د ویزا ورځپاڼې مسؤول مدیر. ستړي مشئ، په خیر راغلی. انصاری صاحب، څه فکر کوئ زمونږ هیئت چې همدغسې یو پیښه په پیښور کې شوې وه، پښتونخوا کې پیښور کې شوې وه، په یو مکتب باندې برید وشو، هغې ځینه د عیسای مشر شو، د پوځ مشران دلته راغلل، رئیس جمهور سره وکتل، نور مقامات سره وکتل، او بیا بالاخره ویل کېږي چې عملیات وشول او هغه کسان چې د پیښې کې لاس درلود هغه ونیول شول. هغه ورځې خبر راغی چې د اعدام حکم هم پرې وخت په کسانو باندې. همدغسې خونړۍ پیښه دلته په افغانستان کې وشله. دغه هیئت لاړ څنګه بولی تاسو د لاسته راوړنو نه تګ او د دغه هیئت تګ او هلته ورسره سره خبرخور چې وشو څنګه یاځو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درانه شفیقی صاحب، ښاغلی ستار او ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله. له بده مرغه د افغانستان سیاسیون او یو شمیر هغه تپل شوي څیرې چې د افغانستان د ملت او د دې هیواد په امنیتي، اقتصادي او سیاسي شهرګونو باندې تپل شوي دي، د هغوی کرکټرونه، د هغوی ظرفیتونه، د هغوی حرکات او سکنات که په کور دننه لیدل کیږي او که زموږ د بهرنیانو سره د ډیپلوماسۍ په برخه کې لیدل کیږي، دوی ته ډیر ارزښت هیڅکله نه دی ورکړل شوی. کومنګ او تاسو د تیر ولسمشر او اوسنۍ ادارې ډیپلوماټیکو اړیکو ته وګورو، که هغه امنیتي حرکاتو ته وګورو، د افغانستان خلک د دوی په وختونو کې، حتی د دوی نه مخکې وختونو کې، په کراتو مراتو ځپل شوي دي. زموږ د ګاونډیانو د خوانه د هغوی د منظمو ستراتیژیو په اساس همدا سبب دی چې کله هم دغه سي حياتونه بهر زی ډیر ارزښت نه ورکول کیږي او یو نو ډیر سپک چلند ورسره کیږي. هغه حيات چې تیرونه پاکستان ته تلو او لبد مرغه د ډیرو کرکجنو اعمالو په نوروسته چې د افغانستان د ملت په وړاندې تر سره شو، د کابل او نورو ولایتو ګنشمیر بی ګناه او بی دفاع وګړي په هغې کې شهیدان شو، میندې خپل اولادونه د لاسه ورکړه، ماشومان خپل پلرونه د لاسه ورکړه، ډیر پکې ټپیان شو او حتی ډیرو ټپیانو هم ژوند د لاسه ورکړ. دغه حیات حرکت وکړ او چې په دې کې د دفاع سرپرست وزیر، د ملي امنیت رئیس او د بهرنیو چارو وزیر و، هغه خبر چې موږ لرو دوی سره صرف د په امنیتي چارو کې د پاکستان د صدر اعظم سلاکار او صدر اعظم نواز شریف لیدلی دي، او نواز شریف هم فقط د 15-14 د خود لپاره دوی سره لیده کاته کړی دي، او هماغه د عیسای مشرانو ورسره ویل کیږي چې لیدلی، نه هم د پاکستان د پوځ مشرانو او لوی درستیز ورسره لیدلی دي. دلته موږ وینو چې هغه
ټیټ چلند چې زموږ د رهبری د خوانه کیږي د غوی په وړاندې مثلا د افغانستان ولسمشر یادګړی ادارې مشر پاکستان تزي مخکې لدی چې د ولسمشر د خوا استقبال شي یاد اغیزي د صدر اعظم د خوا د نیخ پنیغه د ټولو ډیپلوماټیکو نورمونو په خلاف د پاوز د لوی درستیز دفتر تزي او هغه سره ګوري او تر یو ساعت ډیره ناسته ورسره کوي او بیا نور دغه حرکات او حالات دي چې دغه سول برخورد آیا په همدې معنا ده چې کوم غوښتنه چې افغانستان دلته مطرح کړې وي هغه ته اهمیت نه ورکول یا نه ځواب ول دي؟ حتما دغه غوښتنو ته یا منفی ځواب یا هیڅ اعتنان نه کولو په معنا دی دا سول برخورد. او دلته د افغانستان د ملت شکایت او جدي نیوکه دا ده چې دا نه یوازې دا چې د ګډ حکومت سپکاوی دی، دا د افغانستان د ملت سپکاوی دی. موږ د ګډ حکومت په رهبرۍ باندې جدي غږ کوو چې نور د پخپلو ډیپلوماتیکو حرکاتو باندې ژوره بیا کتنه وکی که دوی نه پویږي د افغانستان د مدني ټولنو نه د افغانستان هغه خبير او شخصیتونه نه وایي. یعنی تاسو اعتراض په دې چې دا کسان چې تلیو د دې مشکل یو چې دا خبره سما و نه شل کوله چې مطرح کی د دې مشکل یو چې د دې شخصیتونه دغه سی وو چې الته لازمه توجه ورته و نه شلله او کله چې د افغانستان د حکومت او د دولت په نمایندګۍ باندې تلیو نو بیا خو د دې خپل شخصیت نه مطرح کیږي، دلته خو افغانستان مطرح کیږي. ګوري د افغانستان یا د یو هیواد نه چې بل هیواد ته یو کانفرنس ته د یوې غیر دولتي ادارې ډېر عادي غړي همزي په اونۍ یو مخکې د هغوی تقسیم اوقات او د هغوی کاري مهالویش او د هغوی د لیدنو کتنو مهالویش تنظیمیږي چې د چا سره به په کوم ساعت او په کومو دقایقو ګوري او چا سره به نه ګوري. کله چې دغسې یو هیئت په ډیپلوماتیک انداز کې د دولت لوړپوړی هیئت او د رهبری هیئت ځي او بیا په هغې کې د افغانستان د دفاع وزارت سرپرست وي، په هغې کې د ملي امنیت رئیس وي، په هغې کې د بهرنیو چارو وزیر وي، دا د دوی په هغه ضعیفترینه ډیپلوماسۍ دلالت کوي چې دوی هیڅ مهالویش نه درلودو، هیڅ روابط یې نه درلودل او دا پروګرام یې نه و تنظیم کړی. هیڅکله دا نشي کېدی چې که عاجل تګ هم وي، دوی باید د پاکستان سفارت چې دلته دی، افغان سفارت چې په اسلام آباد کې دی، د هغوی د طریقې د مربوطه سکتوري ادارو سره دغه پروګرامونه تنظیم کړي دي او منسجم منظم پلان باندې دوی تلی وی. کله چې دغه پلان موجود نه و نو د دغه سی یو ضعیف حرکت ضرورت سو، بیا دغه کار دغه پیغام د میډیا د لارې ورکول کېدی شو، دغه کار په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر هم کولای شو چې لیک د هغوی مسؤولین ته وسپاري او د نورو لارو هم کېدی شو. انجینر صاحب، څرخم وضعیت چې وشو، یعنی سوړ استقبال چې ویل کېږي دا د افغانستان غوښتنې په سم شکل نه مطرح کېدل او نه ځوابېدل، دلته زموږ د ډیپلوماسۍ زګا ګناه ده او که نه اراده هم دغسې وه دا لوبه داسې وه. تاسو وګورئ مخکې دې نه چې دغه هیئت لاړ شي، نواز شریف او د افغانستان جمهور رئیس اشرف غني سره تلیفوني خبرې کوي، د هغې نه وروسته بیا دا هیئت په دغه شکل باندې ځي او مخکې دنه چې حیات لاړ شي سرتا جزیز وایي چې او که حیات راغی بیا موږ ورسره د سولې د دوام په اړه خبرې کوو. مخکې نه د افغانستان د غوښتنو په ځای د سولې د دوام په اړه به موږ ورسره خبرې کوو. دا یو جدي حرکت و یو جدي غوښتنه وه د افغانستان او چې پاکستان هغه څه چې زموږ خصوصا د توریزم په وړاندې مبارزه کې او که نه فقط د خلکو د قار او غصې د آرامولو دپاره یو حرکت و چې حیات لاړ او بیرته راغی او دې نه وروسته به خبرې کیږي او قصې کیږي. څه خبره او تاسو څه ښکاري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو قدرمنو میلمنو د تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه. اصلا و میړو ته ګوره برخی ورته کده، متاسفانه د افغانستان کومه ستراتیژي او پالیسي د ځان او سیمې په کچه د ابتدا نه چې طرحه شوی ده د وزر پالیسی ده، هغه د بیچارګۍ پالیسی ده، هغه د لاس وړاندې کېدو پالیسی ده. راکړی افغانستان یو آزاد ملک دی،
د همداسې لکه د موږ همسایګان چې په یو ډیر قوي هوډ سره د خپل ملت لپاره کار کوي، دلته هم همدغسې یو مستقل سیاست ضرورت دی چې د وطن ته د نجات پالیسي ولري، د وطن دپاره د غرور پالیسي ولري، د وطن ته د قاطعیت پالیسي ولري. د اوس ستاب سرحداتو کې پاکستانیان لګیا دي تاسیسات جوړوي، مارکیټونه جوړوي، ولې څوک هیڅ نه ورته وایي دا کومه پالیسي ده، دا کوم څه دی، دا کوم جوړښت دی؟ پالیسي د یو ملک په سطحه باندې باید رڼا وي، شفاف وي، عام فهمه وي، د خلکو سره مابین ته اچول شوی وي، په غو توافق اخیستل شوی وي. همداسې هیئت چې پاکستان ته لاړو، که په ناڅاپي توګه دی، که په آنی توګه دی، که د یوه پلان په ترڅ کې دی، کله هم چې د هغه ځای ته رسي د یوه مملکت نماینده په حیث باندې، کاونټرپارت په انګریزي کې ورته اصطلاح لري، د امنیت ملي د رئیس سره به د امنیت ملي رئیس ګوري، وزیر خارجه سره به وزیر خارجه ګوري، صدر اعظم سره به صدر اعظم ګوري. هغه څوک چې هلته تللی دي د هغه باید هغه سیال شخصیت راشي، ورسره کښېني، مسایل مطرح کړه. په افغانستان باندې د انفجار په نتیجه کې یوه غمیزه راغلی وه، ملت ډېر احساساتي برخورد لاندې راغلی و، او په هر ځای کې د دې آواز هم پورته شو چې مرګ په هغه چا چې مرتکب د دې جنایت ګرځېدلی دي. اوس طالبانو هم د موضوع رد کړې ده، هغه وایي موږ دا کار نه دی کړی، او موږ دا کار په دې خاطر نه دی کړی چې موږ په هغه ملکی ساحو کې چې هلته زموږ هدفي خلک نه وي دا کار نه کوو، کیدای شي دا کار بل چا کړی وي. اوس زموږ د مملکت سربراهان زموږ ملي امنیت وایي چې دا کار حقانی ډله کړی دی، او کوم چا چې کړی دی هغه پاکستان کې دی. خو اوس ډېر واضح او یعنی په ما ورځ باندې اول پخوانی رئیس جمهور دا خبره وکړله چې پاکستان عیسائی دا کارونه کوي، دا غي نه وروسته د مازیګر ملي امنیت اوس هر ځای دا خبره په واضح شکل وکړله. دا زه چې وایم چې دا پټه پالیسي امنیت ملي هغه شواهد او اسناد چې د ځان سره لري، دا باید ځان سره په یو فایل کې درلودی، دا خلکو مخته چولی وشي، د انکار ځای نه وای پکې، او همدغه اسناد دلته ملت باید په ډاګه اعلان کړي وای. دغه د مصلحت پالیسی، دغه د بیچارهګۍ پالیسی چې تو څوک خبر نشي، د ما په راست څوک خبر نشي، مخکې دغه مسله نه نور ډیر داسې قضایا پېښ شوي دي. دغه د سولې په پروسه کې څه چې روان و، اوله مرحله د داسې غیر مسؤولو طالبان دلته غواړم چې زمونږ لیدونکي هم یو مسلمان زه خپل هم غواړم دغه ځواب دغه سوال ته پیدا شي چې آیا فقط زمونږ زوفو او کنه اراده نه وه پاکستان مونږ ته منه، یعنی آیا د سوي دي چې مونږ خو خپل غوښتنه سمه مطرح کړې ده، سم د مسلم مرسل په سم شکل مطرح کړې ده، خو پاکستان جواب نه دی راکړی، هغه خو به بیل خبره ده، هغه خو به د حیات ګناه نه ده، هغه به ورسره روس افغانستان ګوري چې قسم جواب نه ورکړي، او کنه خبره فقط لوب هم دغه پر وچه د قار لکسوړ کې هغه د حیات ملک وبرت راغې. تاسو ته د وضعیت نه کم شي زیات محتمل ګوره د دې ملت اواز د خاموشولو لپاره جناب ولسمشر چې کوم اواز جکا او پاکستان په دې باندې متهم کا چې پس لدین از مخ پالیسی د هغه مخکنی پالیسی نه ده چې هغه د یو جزو بیچارهګۍ پالیسی و او د سولې په نامه تو څوک خپه نشي وي په پروسه مخ باندې بوزو په قاطعیت سره یو عمل وکړو، په قاطعیت سره ملت د ټولو قربانۍ په وجود همدغه شهیدانو د زخمیانو په وجود هغه د یاد وي، اصل د آینده په نسبت باندې یو امید ورته پیدا شو چې ولا یو څه حرکت کېدای شي له خیر سره راشي. دا زموږ د ضعف حالت و. مخکې چې تاسو اشاره ورته وکړله په پښتونخوا کې په کوم مکتب کې چې د معامله وشوله، په هغه سبا باندې رئیس استخباراتو وزیر د دفاع وروسته سید رزم په کچه د خلک رال دلته کې نو سلو جواب یې وکړ، او افغانستان جواب واخست، وایخست په جلال آباد کې هغه کسان چې د دوی مطلوب کسان و د موږ د امنیت ملي په واسطه ورته ونیول شول، هغوی ته پلاس ورکړ شول. آیا موږ د فشار نشو واردولی؟ که زموږ فشار په داسې حد کې نه وي چې هغه دې ته وادار کړو موږ ته ځواب راکړه، نور موږ په حقیقت کې د دغه پس یو پالیسۍ یا د دې ضعیفې پالیسۍ یا د هغه پالیسۍ چې د موږ د مشکلاتو ځوابګوی نه وي د دې ضرورت نشته چې دا تعقیب شي. نو په دې اساس باندې اصلا حکومت باید په جدي توګه کوشش وکړه پس له دې نه هغه څه د خلکو په مخ کې کېږدي، نمبر یک چې د ملت مشوره کې وي، ملت حمایه او دفاع کوي. د اوس ولې دغه بیچارهګي خوتنه په دې کې نه ده چې موږ تیاری او ټانکونه نه لرو چا سره ځواب نشو ویلی، موږ ملل متحد شکایت کړی شو، شورای امنیت ملل متحد شکایت کړی شو، موږ د نورو خلکو سره دوستانو سره د مسله مطرح کوي شو، که چیرې په موږ کې د دې ظرفیت وي چې موږ دغه خلک د خپل ملت په خاطر رهبری کوو او د دنیاوالو سره هغه اړیکې تامین کوو کوم چې د یو مملکت لپاره پکار دي، ته باور وکړه ته د حق پسنګر کې
ګټون کوي او حتما به دغه هر څه د میدان سره دغه غک او چتول پکې بالکل پکار دي. مننه شفیق صاحب. داسې ویل کیږي چې دغه هیئت ته یو څه پیشنهادونه شوې دي. یو په ماغه ورځ باندې مطبوعاتو کې دا خبره هم نشر شوه. پاکستاني مطبوعاتو دا خبره هم مطرح کړله چې پاکستان هم یو ګډ لیست جوړ کړی دی چې موږ هم نفر لرو دلته تیمات له اوس پر. خو دغه په خوا کې یو سلسله نور شیان هم ویل کیږي چې مطرح شوي دي افغانستان سره. یو ورته دا ویل چې راځه بیرته د سولې خبرې شروع کړو سره د سولې پروسه بیرته شروع کړو. بل دغسې دا مسله ورته په دې شکل مطرح کړې ده چې دا کوم کسان چې افغانستان په خلاف جنګیږي او دغه کارونه کوي دغه په ضد به نور لکه څنګه چې عملیات روان دي دا اوس هم دغه عملیات به لږ پراخه شي او دغه کسان به په یو ترتیب د پاکستان د خبرې نه ویستل شي. څنګه ارزوئ دغه یو جدي پیشنهاد دی او که څه رقم قصه ده؟ دا قابل د عمل ده؟ څنګه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو ته او تاسو ته میلمنو ته د بحث شریکو میلمنو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ځواک صاحب دغه هیئت متاسفانه په کوم شکل چې لاړو بیرته راغی ډېر د لوړو دعوو سره ولاړ ځکه ولسمشر چې خبري کنفرانس ورکاو په هغې کې دا اعلان وکړو چې پنجشنبې په ورځ به د موږ درې کسیز پلاوی ځي او هلته به دغه ټولې خبرې مطرح کوي او د پاکستان نه به دا غواړي او دا به غواړي دا ټول او موږ آخري خبره کوو. نور دغه حالات نه شو زغملی نور د خپل ملت وینې تویدل نه شو زغملی هغه ډېرې جدي خبرې وې. خو هیئت چې بیرته راغی زه فکر کوم چې شاید ستاسو د سر مقالې په قول خپه چوپ بیرته راغی خپه چوپ په دې معنا چې باور وکړئ تر دولس ساعتو پورې څوک پې خبر نه و چې راغلی که نه وروسته چې افشا شوه چې راغلی دی په دې انتظار و رسنۍ چې اوس به څه وایي بالاخره اصلي اول خبرې رښتیا چې شي ما د پاکستاني تلویزیونونه ډېرې سړې چې واورېدې او وپوهېدو چې د متاسفانه د حیات سره هغه چلند شوی چې دا تېر کلونه یې پاکستان د موږ د ملت سره کوي او هیئت په څومره جدیت چې دې ځاینه تللی و یادېدو چې تللی و هلته به ځینې مسایل جدي مطرح کوي. زه داسې فکر کوم چې حتی د مسایلو مطرح کېدو ته نه دي پاتې شوي دعوې شوي او لیستونه ورکړ شوي او ادعاوې شوي او دغه یوه ژمنه شوې چې موږ به تاسو حتماً د سولې خبرې به روانې وي او دا هغه د چې لغمانی ورونه خفه نه شي لغمانی سندره ده نو هغه او تنابه روانه وي. په هر صورت زه د دې یو لامل همدا بولم چې پاکستان د خپلو ټولو چې ارکان د دولت یې پوره دي او سره منسجم دي او ټول متحد هم دي ټول یو هدف هم لري. پاکستان ډېر خلک ډېر تشویشونه دي دوی ډېر داسې هغه ښایي اټکلونه کوي چې پاکستان دا سونه جدي ګڼئ او څه رقم یې ګڼئ؟ یو په داسې حال کې چې اوس هم زموږ خلک په ویرو ماتم باندې اخته دي دغسې پیښې شوې دي او ته دعوت ورکوو چې راځه بیرته د سولې خبرې شروع کوو او بل دا خبره چې عملیات لکه چې مخکې روان دي او دا کوم کسان چې افغانستان په ضد جنګیږي دا به موږ مجبور کړو چې د خاورې نه وځي. دا څنګه دا شم زه هم دو ته راتلم اشاره مې هم د خبرې ته وه اصلا د هیئت سره ولې داسې برخورد وشو ولې داسې ټیټ ورته وکتل شول په دې که تاسو په یاد وي چې اول ځل په برمل کې د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې پاکستانیو پوځیانو د افغان پوځونو تمام ټکر راغی بخښنه غواړم د پاکستان د پوځ چارواکي وویل چې دغه څه چې موږ کوو دا د افغانستان چارواکي په خبر دي مونږ ته هغه محلي خلقو ته محلي چارواکیو ته اول نه دی ورکړ شوی خبر هم دا ده چې اصلا دوی د هغه تفاهم لیک په رڼا کې یا د اس او پی په رڼا کې
ځنې اقدامات کوي او ځانونه بر حق بولي او زه فکر کوم کدا شای نه وای تمنز د لعنتی اسناد نه وای امضا شوی تمنز د تفاهم لیکونه نه وای د سر خودونه نه وای د پټي رابطه نه وای بیا دا د دې حالت سره موږ نه مخامخ کېدو او دا شای ول شوی دا هم متاسفانه د نورو په اشاره شوی کله چې ولسمشر غنی د پنځشنبه په ورځ د پاکستان په خلاف غتون خبرګون وخوت د دوشا یک شنبه په ورځ یک شنبه دغه خبری کانفرنس کې په سبا ته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایان ډېر په عجیبه لهجه وویل چې افغانستان او پاکستان باید د تفاهم او د خبرو اترو لړۍ ته دوام ورکړي او هغه ډېره ښه سلسله ده. معنا یې دا چې دا ادعاوې او دا په اصطلاح دا کلنکارۍ د افغانستان نه کوي. کله چې دغه ادعا لږ ډېره کلکه شوه چې د شاه شهید پیښه کې پاکستانیانو زموږ د ملي امنیت ادعا وه چې هغو دا کار کړی دی دوی بیا د دوی پوځیانو کوي تاسو په یاد وي بیا یې اعلامیه ورکړه وایي چې موږ تر اوسه داسې شواهد نه دي موندلي چې دا دلالت وکړي امریکا انې معنا یې دا ده چې امریکا پاکستان ته شایي څوک لري دغلته لوبه کوي دا د امنیتي تفاهم لیک امضا د امریکایانو ته اشاره شوی د هغې په هغې کې د امریکایانو اشاره او رضا شامله ده د موږ چارواکیو متاسفانه دې په ځای چې د ملت ګټو ته پام وکړي هغو تیرو تجربو ته پام وکړي د پخواني حکومت هغه ټولو تجربو ته پام وکړي د هغو سپارښتنو ته چې په دغو دغو دغه سرې کرښې دي سره خطوط دي دي موږ دې ته باید پام وکړي متاسفانه په هغو ټولو پښې ورکېښودل شوی دی د خارجیانو په اشاره د پاکستان سره دغسې تفاهم لیک امضا شو. نه بیا د دې ټولو لوبې نو معنا څه ده؟ آیا اوس که ښه په ښکاره توګه طالبان په پاکستان کې فعالیت کوي د نوي امیر د تحلیل دغه مراسم د بیعت اخیستلو مراسم سرته رسیږي اکوړه خټک پورې منډې را منډې کېږي او هلته اعلانوي چې موږ جګړې ته ادامه ورکوو اختر منصور جګړې ته ادامه ورکولو اعلان کوي او د هغې نه فوراً وروسته په کابل کې اور بلیږي. بیا د دې خبرې پاکستان په دغسې مسخرهګۍ اخلي موږ سره او امریکا بیا د همدغې پاکستان ملاتړ کوي. نو دا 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 لوبه یوازې طالبان نه ده، د پاکستان او د امریکا مشترکه لوبه ده چې طالبان یې تطبیقوي. زه خو دا په خپله پخوانۍ خبره تکراروم او په دې بیخي باوري یم، بیخي پرې معتقد یم. دا په افغانستان کې جنگ ده، نه د طالب جنگ دی، نه د ما او د تا جنگ دی، دا د امریکا جګړه ده. پاکستان پکې پروژه اخیستې، پاکستان پکې د پروژې تطبیقونکی دی او طالبان او دا زوته د دغه جګړې خس و خاشاک د دې خواته چې امریکا د کومو پیسو ژمنه چې دائم یې دی موږ چارواکي موږ ملت ته په مخ ورمخي دومره پیسې ورکوي دومره وسایل ورکوي چې دا جنگ ژوندی وساتلی شي. نور داسې شی کومک نه ورسره کوي چې د افغانستان تمامیت خوندي شي، استقلال یې خوندي شي، مداخلې ختم شي. داسې ده، هغې خواته هم دی، دې خواته هم فقط هم دومره چې دا جګړه ته دوام ولري. نو چې داسې ده، حکومت باید څه وکړي، افغانستان باید څه وکړي؟ یو لنډه دمه لرو، دمې وروسته بحث کوو.